د نن ورځي مهمه وینا اشرف غنی ولسه د اختر دو وینا مهم جزیات دلته ډیر په لاندو کې موږ سره وګورئ درنو لیدونکو السلام علیکم وخمو په خیر افغان ولسمشر محمد اشرف غنی دو یوک شمه پورز دا کوچنی اختر په پیغام کې ویل چې جربه دا طالب بنديانو د خوشی کولو لړۍ چټک کړي او پر طالبانو یهم غوګو کړي چې د افغان حکومت بنديان جرتر جر خوشی کړي ولسمشر غنی په اړه کې دا اختر لول مونږ ورسله لنډ وینا کې دا, دا خبري وکړه او زیاته کړه د یو مسول دولت په توګه یو بل ګام پورته کوم او اعلانوم چې د طالب بنديانو په خوشی کولو کې به چټک حرکت راشي او جدي ګامونه به پورته شي خو پر طالبانو د حکومت چې زموږ دفاعي او امنیتي ځواکونه چې له دوی سره دی ژر سر تر ژره خوشی کوي افغان حکومت د رواني میلادي میاشتې په 19 مئی کال Taliban د حکومت نور بندیان خوشی نه کوي دوی هم د دیډی جلی بندیان نه خوشی کوي د بندیان خوشی کول د افغانانو د خپل منځي خبرو پیلوولو لپاره د امریکا و و او Taliban د تړون یو برخه ده کته افغان حکومت د دې خبرو لوپار مرکچی پلاوی ټاکلې خو له ټاکنو ورسره د ولسمشره غني او د عبد الله ترمز جنجال او د بندیان خلاص ځند دي خبر په مخ کې خنډونه بلل کیږي ولسم شرغني خپل خبرو کې یو ځل بیا په طالبانو وختل چینور جنگ ورکه دي د افغانستان ملت ته تا تاوان نه رسوي هرڅوک چې شهید کیږي یا ټپي کیږي یا یو بل تاغ دی چې نجیبرانيږي او لا شری په لوز مونټولو لای کرام په دې باور دي چې نن جنگ روا نه دي ځکه اساسي حل د سولې خبرې پیلول دي ولسم شرغني د اختر لول منزور مست ملت ته خپل وینا کوي چې د حکومت د سولې رکچی پلاوی چم تديه او هيله یوه خوده چې د افغانانو ترمنځ د سول خبري ژر پیل شي د افغانستان د سول مرکچی پلاوی کې ټول افغانان شتا او د پلاوی په قوت سره د افغان ملت او دولت استازي وکړي در نو لیدونکو دا اول سمشره اشرف غنی نن خبري ټوله په جنگ او طالبانو سره خېدلې د ایلنډيزو چې تحصیل مون سره وليده کوم ویډیو خوښ شې ویناو نو دا سر ضروري لایک کړئ او کچري غوړای چې ورته تازه او مهمې پیښې خزان ډیر جره پلنډو کې خبر کړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو سره لایک کړئ تر بل ویډیو مپلوي رب سپاره ما